ما دا ماشومان لیدل دا مولانا سردار علی شه ماشومان زمون غړو سره خوب شو مونږ دا اعلان کوو په هغه کسانو ته د سوګ د عالمانو په مرګ باندې خوشحاليږي سوګ د عالمانو په مرګ باندې د خندا او د خوشحالي اظهار کوي سوګ د عالمانو په مرګ باندې د سرور اظهار کوي ګپ شپي لګي یا د مولانا مفتی سردار علی په مرګ باندې او په شهادت باندې یا د هر مفتی عالم په مرګ او شهادت باندې ما شومان لیدل د مولانا سردار علی شه ما شومان زمون غړو سره خوب شو الله تعالی دې د اطلاق لیاقت په دې کې کیږي الله تعالی دې د اطلاق علم او د اطلاق فصاحت او بلاغت زمون غړو دې ټول په شریکه بچنګي کې نکیږي مونږ په عالم باندې نه یو قفا چې دا کوم عالم نرستو اولاد دا غنری یا عالمان دا غنری دا به ان شاء الله الله تعالی عالم کی دا به ان شاء الله الله تعالی حافظ کی دا به ان شاء الله الله تعالی مفتی کی ان شاء الله دا څنګه ان شاء الله پلار یې مری راغلو څنګه چې ان شاء الله پلار د دین کار کوم کی راغلو زما دا الله نه دا امید دی او زما دا الله نه په جمع سره دعا راغلی دا چې الله تعالی په دې کې امت قابلیت کې دی یا الله تعالی په دې کې امت صلاحیت کې دی یا الله تعالی په دې کې امت روبه او دد بکې دی یا الله دد د جبو تک شانو چلے د کسنګ چې د پلار جبو چلے دی وا څنګه چې د پلار په صحت په لاغتو رب مونږ ته نه دعا کو دا جمع ته نه دعا کوي دا مسلمانان قاریان طالبان ته نه دعا کوي دا په ډیر درد دل سره ته نه دعا کوي یا الله تعالی ددن عالم جوړ کې ددن حافظ جوړ کې ددن د پلار د گدې والا کس جوړ کې مونږ یا الله تعالی خوشاله وي ان شاء الله په دې باندې مونږ لا کوشش وکړو مولانا سردار علی مفتی سردار علی صاحب په مرګ باندې په شهادت باندې مونږ ټول خپایو مونږ ټول دا کوشش وکړو او د الله نه باندې امید دي چې ان شاء الله الله تعالی به شهادت په خپل دربار کې قبول کړی وي خبر به اوس ان شاء الله روخانه وي برکات او فیضات به الله تعالی ان شاء الله په باندې کړی دعا به مته کو امداد به مسر کو خیر پختری لبه ان شاء الله کله نا کله راځو دا نظام نه مخصوص چې جوړ دمون پلار مرشوي دي دا ټول یاران دوستان ستاسو پلار دا ستاسو راغلی دي دا به ان شاء الله ستاسو خدمت کوي دا به ان شاء الله ستاسو پرسش کوي دا به ان شاء الله ستاسو په غم او په خاله کې شریکی الله تعالی دې بچی خاص آتا او دا ټول باغ نه الله تعالی په امان کې وساتا او دا ټول جهان خیر دې الله تعالی تاسو ټول له ډیر کې واخ نازک تمرګری ډیر دی وصلی الله علی خیر خلقه محمد و آله و صحابه.